دا د نورستان ولایت د برګمټال ولسوالي ده. تر سختو ستونزمنو لارو پلی مزل وروسته هغه سیمې ته رسیږو چېرته چې د منلګل په نوم کلی شتون لري، چې پکې په نورستان ولایت کې د افغانستان د راتلونکو نسلونو موسی تخنیکي ټیم د سروې په موخه راوتلی دی. دوی د یاد سفر موخه د هغو مستحقو کاریګرو پیدا کیدل بولي چې د ساختماني پروژې د تطبیق لپاره نیول کیږي. او فعلا د سروې دپاره راغلي او د برګمټال ولسوالۍ مختلفو کلو ته دا سون ډېره غریز علاقه ده او خلک هم ډېر غریب خلک دی. موږ کوشش کوو که پیاده مزل یې درې ساعته څلور ساعته کوو، خو مقصد هغه ساحې ته ځان رسوو چې هغه خلکو ته موږ وکولی شو کومک ورسوو. د اف جی موسې نه موږ منندویو، کور په کور ګرځي، خلکو سره همکاري کوي، دوی نه موږ منندویو، راځي خلکو ته کار زمینه برابروي.